یوه دغه مسایل او سیل دوی سره مطرح کېدله د عالی قدر امیرون حفظه الله تعالی د هغو پرامینو د تطبیق په اړه چې د سیمه ییزو علماو روحانیونو قومي مخورو او بانفوذو شخصیتونو پرېکنده او هماهنګ فعالیت ته اړتیا لري لاس په کار کېدل. دویم د هغو بدعتونو ازاله چې په غم او ښادۍ کې یې د فرض او واجبو ځای نیولی او زموږ د سیمې خلک یې د فقر په شمول له لسګونو نورو ستونزو او کړاوونو سره مخ کړي دي. په غم کې لکه د مړي مسله ده، زموږ تاسو رواج څه شی ده؟ لازمي ده چې باید د ولس ته باقي پای ته ډوډۍ برابره کړلی شي د معمول او د رواج مطابق. هغه چې هر څوک مړي له دننه څه پاتې که نه یې پاتې، وارث ولري که ونه لري، او دا به یې کوي خامخا. او حال دا ده چې موږ ته نه احادیثو دا اجازه راکړې ده، نه فقه حنفي دا اجازه راکړې، بلکې څلور واړو فقو کې دغه عمل مردود ګڼلی سوی ده، بدعت ګڼلی سوی ده. دا وایي په واده کې خلک کوي، د سرور په ایامو کې کوي، میلمستیا ده دا، نه د غم په وختونو کې. خود دلتا لازمی یو واری خود دلتا یو سه دا سرامانس تا سوله چه آغا جوازم نلری دی واجب و دی پرس حیثیت اختیار که. دویم خبر دالا سه دلتا دا اجباری دا که خیرات سی خیرات که سرای مخیار دا دلتا اجباری دا خام خوابه که پلار بدیم که اینی که بدی که خلکو دی خوند لایتا بای نکه. اول ورځ هم په یو کلي کې چې یو ملګري گزارش پېښ کوم داسې و، اوله ورځ هم نه وکړه، دویم ورځ درېیم ورځ کلیوال ورته کېناستل چې خامخا به یې کوي، ولې به نه کوي؟ در حال چې موږ معلومات وکاوه هغه څوک چې مریض چې وفات و له دې نه دوه درې ورځې مخکې د دوا پیسې هم نه درلودلې، د پریزانۍ پیسې هم نه درلودلې، خو کلیوالو مجبور کړ چې خامخا به یې کوي. نو نه پوهېږم اته دیږي و که لس دیږي ورباندې باندې کړي و خلاص. درېیمه خبره دا چې دلته دا څوک وفات سي طبیعي خبره ده، ډېر کرته داسې یا ټول یتیمان وي او یا پکې بعضې یتیمان وي، نو د یتیم له مال نه راغی، د یتیم له مال نه خو څوک حق نه لري چې یوه روپۍ واخلي. موږ د خلکو سره ځینې مثالونه بیانول چې که دلته یو یتیم سره دوه لکه روپۍ چا ورته ورکړي چې بچی دا د تا د دوه درې کالو نفقه ده در سره کور ته یوسه، او په لاره کې یو څوک ورته ودرېږي توپنچه چې واچوه یتیمه، دې سړي ته به موږ تاسو څه وایو؟ ظالم، چا باندې ظلم کړی ده؟ ظلم خو په هېچا باندې هم ښه نه ده، غلا یې کړی ده، ظلم یې کړی ده، له یتیم نه یې کړی ده. هغه سړي ورته دوه لکه روپۍ ورکړې او دې ظالم په لار کې در واخیستلې، دا ټول خلک به راټولېږي که یې وسوسې سنګسارېږي، ظلم یې کړی ده. خو ما ورته چې په دې کلي کې سړی وفات شوی ده او یتیمانو ته موږ ویلي دي چې هله ارزر کوه دېګي باندې کړه، مړی تر هغه نښه کېږي تر څو پورې چې دېګي ته سوی دي، نو دوه لکه روپۍ خو ما تا ترې واخیستلې که نه؟ همدغه یې درلودلې یا ادام نه درلودلې، له چا نه سود قرض باندې واخیستلې، نو تر ماسپښینه پورې دوه لکه روپۍ موږ ترې وخوړلې. نو د دغه ظلم او دغه ظلم بیا فرق څه شی سه؟ هغه هم دوه لکه روپۍ ترې اخیستې وې، ما او تا هم دوه لکه روپۍ له جبره وایستلې، ختمې سولې. بلکې هغه ظلم یو توجیه ورته کېدی سي، وایي زه خو د ما کور خو بیا آباد څه که د کور ړنګ څه، دلته د چا کور بیا آباد څه؟ خو دا ظلم او دا منکر کله هغې درجې ته ورسېږي چې د سړي نه بیا احساس ختم شي، بیا به ته په غوږو اورې هم تاثیر به دنه کوي، سترګې به غړیې هم تا ته به دغه مخ ته نه راځي. دا اوس هغه منکرات دي، هغه بدعتونه دي چې هغه درجه یې اختیار کړې دي موږ په ټولنه کې. چا سره دا احساس کړي؟ زه نورې ناخوالې د دې نه وایم، د مثال په توګه باندې مویلم. تاخیر د جنازې ورسره وسه که نه، سال ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وینا ده چې زر مړی قبرستان ته رسوم، او نور او نور او نور او نور. خبره ما تا بله ورځ چا وویل، وایي مولي صاحب تاسو خیرات بند که، مالو خیرات هم بند که، لپاره دې صدقې جای نیولی وس چې صدقه خلک رواج کړي. وایي دا صدقه څه ته وایي؟ مالتا په قاموس کې لکه څنګه صدقه جای نه لري، زموږ په قاموس کې بیا دغه خیرات جای نه لري. موږ چې څونه د فقه کتابونه راولاټول دغه خیرات دې سره پکې نه. خو
خو کدی الله کلام تورزم نه صدقه ده کدی پیغمبر صلی الله علیه و سلم وینا تورزم صدقه ده کافی حنفی و حنبلی و شافعی ټول درز صدقه خبره او صدقه چې بیا کوم عبادت بهترین عبادت ګڼل شوی لولا اخرتنی الی جل قریب فاصدق واکم من الصالحین مفسرین دې کې وای دغه مایت د بل شي تمنا و نه کوله چې د ما مرګ به د لږ وروستو کړی وای الله تعالی ما به لږ منځونه ډېر کړي وو حجونه به مې ډېر کړي پلانی پلانی د صدقې خبره کوي وای هلته ده ته مخې ته راغلی د صدقې هغه آثار هغه ګټې په سترګو یې ولیدلې دې وجه نه تمنا کوي چې کاشکې خو ما هلته صدقې کړې وای بیا بېله خبره موږ خیرات نه بندوو تاسو ته تا د خیرات چل ښیو دغه چا څوک چې مړ شوی ده دا محتاج ده اوس دا په قبر کې نور اعمال ختم دي وکي خیرات پسې وکي خو خیرات خو هغه طریقه باندې کوم چې الله وایي رسول الله وایي او فقه حنیفي وایي دا مونځ عبادت ده خو د صحت لپاره خپل شرایط دي غیر قبلې ته خو نه کېږي جواز ورکړی شوی دی موږ په دین کې نه په لوڅه خو نه کېږي د نجاست سره خو نه کېږي بې اودسه خو نه کېږي خو هر څه خپل شرایط لري نو صدقه هم یو عبادت ده دا صدقې بیان راغلی دی د دې دپاره شرایط دي یو دغه شرطونو نه دغه ده چې هغه به سړی په خپل اختیار باندې فرض او واجب او زکات ده دغه ته بیا نفل ویلی کېږي مستحب درجه داسې نه ده لکه تاسو چې دغه خیرات فرض کړی ده چې خامخا به یې کوي د موږ د خوړلی دا خو خیرات نهشته دویمه خبره دا ده چې د صدقې نویت باندې دغه نه چې همدا یوه نوایي چې وریځې باندې کا او بس دغه سړی که پیسې ورکوي که څا وهي هلته د اوبو که یو مدرسه جوړوي جومات جوړوي د یتیمانو پالنه ورباندې کوي زلزله ظفرو سیلاو ظفلو ته یې ورکوي او مهاجرینو ته یې ورکوي نورو مساکینو محتاجانو ته بلکې په هغه کې غوره صدقه دا ده چې په پټه باندې وسي او بلدا چې غنیانو ته نه یې صدقه نه کېږي دا فقیرانو مستحقانو مستحقینو باندې صدقه کېږي دلته خو خیرات ته مال چې د ما خپله تجربه ده هیڅوک هم د دین انکار نشي کولی ما ته مخې ته درې غوري کېږدي حالانکه زه لږ نیمو نه یم لاپارېزم خو همدغه دسترخوان اثر کې چې د بیتیم ناست هغه پسې نارې وهي خو ولکه څوک وروړي نو صدقه دي ته او په دې ښار کې خو چې موږ وځو ډېرو کاسې نیولي څوک یې نه ورکوي له دېږي نه وایي ودرې که پاتې شو بیا درکوو نو صدقه دي ته نو موږ د صدقې ترتیب خلکو ته ښیو دغه چې دوه لکه مصرف شي خو چې شرایط پکې مکمل نه وي د الله تعالی په نسبت باندې نامنظوري نه یې دنیا کې مستحقینو ته ګټه ورسېږي او نه یې آخرت کې مړي ته ګټه ورسېږي په قبر کې نو دې دې بیا نتیجه څه شی شوله که دغه په رښتیا لس روپۍ په هغه طریقه باندې سي کوم چې موږ ته کتابونو بیان کړی ده نو مړي ته به هم خیر ورسېږي او بل صدقه برای دفع احتیاج فقیر ده هغه مطلب به هم پرې باندې برآورده سي صدقې فلسفه خو هغه ده که نه نو دې کې خو نهشته نو ما ورته ویل د خیرات د بندېدو خبره نهشته د خیرات دغه طریقو د بیانولو خبره ده د خلکو باندې رحم پکار ده هغه مړي باندې هم رحم پکار ده په دې کورنۍ باندې هم رحم پکار ده نو دا دي عن کل